بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو. قبائلی ضلعوں کے دخل کو یوبل سرا ڈیرا زیادہ بھی نہیں، اتفاق او اتحاد ہم پکے ڈیر زیادہ تے کمونگا کل ہم گرو پدے کے مہمان نوازی کلتر دا پختانو چھے دے ہغا ڈیر زیاد سیوا دے پا قبائلوں کے مونگ چوک نن کم داستان روڑے دا دا قبائلی ضلع باجوڑ سرا تعلق ساتھی پدے داستان کے یو معشوم دے دا کم عمر چھے نہ لس کالا خواہشا دے دا ہغا خپل نم بدل دے چونکہ دے وجہ نے نخایو چھے دا مسئلہ دا سے دا چھے مخ کے لاڑا چھے نتاستا وکلیر چھے دا ہغا والد سے زرعلی خان ډیر زیات خواهش وی چې زوی چې دی ډیر غټ افسر ته جوړ کی سبق په وای نو ورس خپل پلار سره ناشتی ورته وی پلار ز روزانه سکول ته زما دومره ډیر کال لاړم او اوس پورې چې دی د سکول نه خلاص نشم هغه ورته خان دی وی بچې ستا خلا دومره عمر نه دی څلور پنځه کال سکول ته تله او ورته وینا بابا سومره ډیر کال لاړم او ورته وی ستا یو بل د تر زوی دی د هغه نوم ورته واخلي چې فلانه چې دی هغه وګوره ته چې هغه شان ته غټ شي نو دې نه پس پته د دې قابل شي چې بیا به ته افسر جوړ شي خو دومره کاله به ته ضروري سکول ته ځې. ماشوم ورته وایي نه بابا هغه چې دی هغه خو افسر جوړ نه شو. نو پلار بیا ورته وخاندي ورته وایي بچی هغه سبق نه دی ویلې په دې وجه باندې نن مزدوري کوي خو بیا هم چې ته دومره شي نو بیا به تا نه غټ افسر جوړیږي. بچی ورته وایي ټیک ته پلاره نو سبا سحر شي ماشوم سکول تلاڑ شي. بابا جان د سکول وکړه باندې نه خو تنگ راغله دا سره بچی ته کېنه زویا ته کېنه ګوره ریحانه بچی چې ته سکول نه وې نو تا به څنګه افسر جوړیږي ولی بابا جان افسر به څو کالو کې جوړیږي ګوره بچی ته څو کاله کې چې سکول ته نه ترې او دومره ستا تنګ شوې د سکول نه بابا جان کله به افسر جوړیږم دومره کله نه خو سکول ته ځم ګوره بچی چې ته کله عمر ورنه شې کنه وا نو ته به لوی افسر شي ټیک ده کاره یا به تا پسې شاته مخکې ګاډي رواني یا چې شرط پي سور پي پیسې پي دولت پي هم بچی کنه ښه ځویا بابا جان عمر خان الله ولی غټ افسر نه تاسو خو یې چې غټ دی ګوره اسکول نه دی ویلې چې هغه اسکول ویلې بابا هغه افسر و ته به خامخا افسر جوړیږي خو بچی مې اسکول به یخز یو بابا جان زه به خامخا افسر جوړیږم دومره نر بچی دی دومره نر بچی راشه دا راشه راشه که تمونه ولا شابه شابه ما بچی دی خسته بچی مې شابه په ماشوموالي کې ماشوم کې دا عادت وي چې هغه سحر چې څوک आवाज ورکي چې الکه پاس سکول ته نوم ورته واخلي پلانیا ریحانه واتس وای ور سنوم ورته واخلي چې سي نوم وي او هغه چې دی هغه ځان غلي کی او ریدلې هم وي وي پاسم دا سوچ وي چې یاره مور پلار ونن ما پری دي چې ته سکول ته مزه او کله هم د سې شوی نه دي ازمون کو ماشومان کې دا هم یو عادت وو چې یاره مونږ چې خدای پاک چې د سکول وران کې چې د سکول وران شي نو زبر د سکول نه خلاص شمه او نه چېرته سکول وران شو او نه مونږ نه سکول نه خلاص شو دې دور ته راورسېدو دې عمر ته راورسېدو داسې به تاسو باندې هم تیر شوي داسې د هر چا دا کہانی ده. دلته کې هم ماشوم چې دی هغه باندې آواز وکړي پلار چې بچی پاسه سکول ته دا وخت دی او وایي چې پاسو ما لږ پکې لم لیټ نه کار اخلي خو بیا هم پلار پاسی وجه دا وي چې هغه موټیویشن شوي وي دی نه وړاندې چې کومه مونږ کیسه وکړه په هغې کې هغه موټیویټ شوي چې یاره زه به سکول ته ځمه او افسر به جوړیږم سکول کې هم چې هغه نه څوک تپوس کوي استاد هغه ورته وایي افسر به جوړیږم هغه ورته وایي بچی افسران خو ډېرې وایي نه ماته مې پلار وایي چې ته به افسر جوړیږم دغه شانتې دا ماشوم چې دی دا سکول ته تیاری وکړي ناشته وکړي پلار یې ښه ښایسته تر غاړې کړي هغې نه پس سکول ته روان شو چونکې دا علاقه چې دا د ماحول هم داسې دی چې سرکاري سکولونه دي خواهشا کې دا پرایویټ سکولونو کنسپټ چې دی هلته کې چونکې ډېر زیات کم دی که مونږ قبایلي ضلعو ته وګورو ایز کمپیئر ټو ښارونه او یو نور سیټیز چې ریحان ریحانه بچو ریحانه بچو ته پاسې نه سکول ته نه ځې بابا جان لا خو ډېر ټایم دی لږ خوب ته مې پرېږده نو ستا په دې باندې زه ځم ګوره ښه چې ته سکول ته نه ځې که نه دا سموسې هم نشته پیکورې هم نشته مزې هم نشته اوس هم نشته اوس وایه چې ځې او که نه ځې خواه بابا پاسم بیا من بازار ته بوزی
بچی ولی نه پاسه چاو زیاد پاشه نه که شتاب بچی میلرشه تن تیار کشیم چه سبب بوده تن بالوی افسر جور چه سبب نش شب لاش نه که شتاب بچی می متر از کب چه تیارم ها کنن آماری نه آماری بچی می نیا بچه میرال شاباش کی نشاب مچی می نی بچه مگشی بخونی خاطر دی بابا جان چروتو خون بیا و بار مشمون سر لو بکن و بیا چرا شم بیا سبق وای والا شاب بچه می روتی و کری شاب بیا و مشمون سر بار لو بکیو شاب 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 دا والا والا ما خوشت بچه می آفرین سبق بوی اب سر بجوری دمار مان پوره که تو شکر آفرین شاب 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 دا والا شاب خونه ای فاوری ماشاءالله کتون کو وخت چاته ودری گینا وخت روان وی معشوم سکول تا زیرازی لوبو تا وزیراوزی معشومان سرا گر گاون چې سومره ماشومان دی هغوی سره یا د چې کم سیال ورته ویل کېږي پښتو کې چې د همزولي وي هغوی سره دا خپل زیرازی دوکان ته هم نارملی دا پلار چې کار وي کور کې څه شی وي چونکې د دوی دا خیال دی چې زموږ بچی اوس تکړه شوی دی د نهو لسو کالو دی نو دوکان ته هم نږدې خو کلو کې داسې نه وي چې یاره دوکان چې دی کور سره جوخت وي لږ لرې وي تقریبا سل میټره لرې وي دوه سوه میټره داسې ایریا کې دوکان وي چې کله نږدې وي دې نه لرې هم کېدای شي خو دلته کې سل میټره دوه سوه میټره کې دوکان وي نو پلار یې که ماښام یې پروای نه زوی ته ووایي چې لاړ شه څه شی راوړه همدغه شانتې دا لږ چې دی دا یو ورځ دې دوکان ته چې دی ولېږلی شي او دوکان نه دا واپس هم راشي نو پلار سره بیا ناستې نارملی دوی خبرې اترې هم کوي ماشوم سکول ته زی راځي او دا پلار میلمانه هم راغلی دی کور ته نو میلمانو سره هم خبرې اترې کوي نو هغه ورته وایي چې بچی دی څومره دی دا ورته وایي د خیره مشر زوی مې دی د نهو کالو دی یو بل زوی مې دی او یوه مې لور ده نو دغه شانتې هغه ورته وایي بچی دی څه وایي بچی مې راته وایي چې زه ډېر غټ شوی یم بس ته پلاره نور سکول نه شم ویلی نو دې خندا کې دوی یو بل سره مشغول شي میلمانه دی لګیا دي دا کیسه وړاندې روانه ده السلام عليكم سنگه بچي ٹھیک ٹھاک خير کينه جو کين پس کي اجي سر آزر علي خان اور سنگه الحمدلله ما شومان سودي بس جو چنه دا دواره کان شکر الکان کا شران دیو کا مشران ریحان اور الک مشر دی تخیر تین کو سبق ولا بس جوړی خیر سره ما درل وی ارمان دی خخ بیا وخه بغشتہ سبق پی وای ولی نه ممتازه سبق بخا مخا وي زما ډېر لوی ارمان دی چې دته لوی افسر جوړ کما د خیر سره ډېر ښه خبره ده سبق پی وای چې الله پاک تینا یو ښه انسان جوړ کی یو ښه افسر تینا الله پاک کی دی ولنه چې سبق تاسو پکې دی ریحانه بچو ځکه نه چې وړه کله ورځ یې مهمان راغلي دی کنه افرین ماشاءالله بچی دې بچی جلاشه جوړ په کوټه ما پسته بچی ماشاءالله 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 یار یانه کوم خپل مشمار
بچے سم بازار پورے سم سلطان اور بیا رازم خز بیا مام بوزا مت بار بسو کہ مڑا گرمی دا بچے میں کنا ہا زنم کنا خامخ راز رازی کسر جو تراش کوتے شاہ بازار دی ماستر رازی شاہ بازار چھ درازا بچے بولا سنوسی گرمی گرمی آتا بچے جانی بس تیرال چ کوتل کر اے مطلب ہی اس کوتل چ مطلب تے پورا شو نہ سر کوٹ ہو دالے یا کوٹل جو شاہ ما کشا اے کتن کو پورزو کی اورز دا ماشوم لار دکان تا ولے گو ماشوم لاڑو پدے کے لس پنزل لس منٹ نہ زیات وقت تیر شو نارملی عموماً بچ ماشوم کلا ولی گلے شو دکان تا نو پنزہ شپگ منٹ کے واپس راوے پنځل سومنټ تیر شو نو پلار سره غم پیدا شو مور هم ورته आवाज وکړو چې هغه ماشوم خورا نه غه نو پلار یې چې یار دا بچرته په لوبو شوی هو تو ورپسې هو تو داسې आवाज هم لګی پلار لاره د ماشوم نو مخلی زی زی خو څه आवाज ناراضي دکاندار پورې ورسی دکاندار نه ته پوسو کی چې یار فلانې چې دې هغه دلته راغلې او کنا نو هغه ورته وی ماشوم بالکل دلته راغلی دی سودا هم دلته نه اخیستې ده او نور کله چې څومره ټایم اخلي هغه شانتې ټایم اخیستې دی ځان ته ټافیانې مافیانې پاپړ ماپړ هم واغستل دلته نه اوتې دی نو بیا ما ته پته نشته په دې کې اوس هم لس دولس منټه اوتې دي چې ماشوم دلته نه اوتې دی چې دا چرته تلې بچو بازار تا دکان تا ٹھیک شکنه زیو یو بدان ضرور یو دنه والا چاکلیٹ زانه والا چاکلیٹ پتی بان ٹھیک شو صحیح او دانو پیسے والا دی بدان والا یو چینی دیدان سر والا چکی زیو شاب بزیو خیال کوا بچیز دل بازار رازه خز زیو شاب باش ماشاءاللہ اللہ دی بچیل نیکم اللہ لیا کدا خیر سر پروردگارا کتون کو پلار ډیر په ټینشن کې دکان نه وځي په دغه ټیم کې د اوازونه چې دی د ګر گاوند خلک هم واوري هغه ورته راشي او ورته وي څه چل شوی دی الکه زر علی تا خو ډیر زیات شور راغستې دی ورته وي یار ماشوم سماز وی چې دی مشره عملی گلیو ریحان یا میم خان چې سنم تاسو ورته واخلای ځکه چې فرضی نوم دی هغه مې لیکلی وو دکان ته نور کله پنځه منټه کې راشي نو ماشوم اچانک غایب شوی دی دکاندار وایي چې ماشوم دلته نتلی دی په مقرره وخت باندې وتې دی نور کله به چې څومره ټایم اغستو هغه شانته ټایم یې اغستی دی خو ماشوم به بیا دی مینځ کې غایب شوی ماشوم چرته تللی تاسو خو نه دی لیدلی ګاونډیانې هم په ټینشن کې شي ځکه چې کلی ماحول دی او بله خبره دا ده چې ماشوم خو هلته کې هر سړی ګر ګاونډ والا پیژني نه وایي چې فلانی خو ډېر ښه دغه کار خو چرته نه دی کړی نو دا چرته چا پټ کو څه چلو شو ځکه چې دغه علاقې چې دی دا د امن حوالے سره هم هغه شانتې نه دي نو دوی سره دا ټینشن چې دی دا پیدا شي په دې کې دوی لګیا شي لټون شروع کی په لټون کې ګنټه تیره شي ورځ تیره شي شپه هم تیره شي خو د ماشوم هیڅ پته ونه لګي چې ماشوم چرته لاړو او څه چلې شو څه ونه شو Thank you.
ډېر ټایم تیر کړو چې کوم فلاړو ریحان دې به خپله ګورم دا من مان را روان دي چې دلته کې څنګه من مان را ورسي دلته وجرا کې کېنه غي ته چې شربت دا غو او کې ورته بندو بس په ورته کې او دلته به کېنه په وجرا کې نه کس بزنه تلل دي زار علي خان دي زار ما زه کولې نه دي خان يره اوس لک سات مخ کې دلته مي وکا تو روکا تو خو په نظر خو زما را نه غو ما زه دا په څه غل باندې راغلم چې لټ شي ورنه کوم دي چې مې را باندې شو خوشاله انا تاسو ته ولاړ یا غلطه من ارتو ویلا من منو ته شربت واچوي السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه درې خان نماز کو دې نه ریحان نو الله دی خو خو نه راغلی ټیک شو جی نه روان سم سم کار کو شو السلام علیکم الو زر علی خان تما زو سیکر نه شی ریحان نما خو لیدر نه ندی خو را خیر شه ماشوم دویم ورځ باندې تلاش جاری شي سحر وختي کور سره خواوشا د ځنګل علاقہ همي چونګه قبایل چلی زیاتره په غرونو باندې مشتمل علاقې دي ورانی ویجاړې علاقې په کې ډېر زیات دي سیمه په کې کندې کپره چې کم تویل کېږي نو په دې کې دوی لګیي په یو ځای کې ورته ماشوم لاش یو غونډې ته ملاو شي خو هغه ورته وای ابل غونډې تا چالک زر علی دلته مرا پرېدا نو هغه کې زر علی چې دې هغه را رسیدلې ورته چې څنګه یو ویني بس په چغو شي ماشوم لاش پروت وی تشدد زده په هغه باندې ظلم شوی نور پته نه یی چې چا ولې وجلې دې ځکه چې د دوی چا سره هیڅ قسمه دښمنی نشته نه خندانی لاندې باندې شته نه د پلار چا سره هیڅ قسمه د سې چرته لاندې باندې شوی دې یا چرته د مور جی کم خاندان دې هغه طرف نه چې هغه ته چرته غوسه راتلا دغه سيزونه بالکل نه هیڅ پته نه یی چې ماشوم سره دا ظلم چا کړی دی په علاقه کې یو خوف او حراس ماحول پلاو شي د یاره ترخه ماحولی هر سړی لګی شي ټینشن چې دی هغه جوړ شي چې پلانې چې دی هغه چا وجلې دی د پلانې سوې دی چې څوک نه پیژنې نو پلار خو خلک پیژنې پورا کلی علاقه کې دا کلی چې دی د دینوم دی کمنګره کمنګره علاقه ورته وای کمنګره کلی دی او پکټه کې دا علاقه چې د ناوګې تحصیل دی د باجوړ نو په کمنګره کلی کې دغه پیخه چې دا اوښوه
ریحانہ ریحانہ بچی چرتا لار دو ما کو در پسڑو کوڑ بچی کنزے کے بچے مکم دے کے یار میں بچے مکم دے کے زہر علی خان ارورا سنگا چلو سے ملو شو کنا او سلو کوئی دیو سے ملو شو کنا زہر علی خان ارورا کوشش کو چے ملو شی خیر سلام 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 س